اعلم دا ورو سوال کړی دی وی ما ماته مختصر هغه عذرونه بیان کا چې د هغې د لاسه یو انسان له در روا کېږي چې دی د روژه ونه نیسي یعنی هغه کم عذرونه دي چې د هغې د لاسه د یو مسلمان دپاره دا جایز وي چې دی روژه ونه نیسي شپږ عذره دي دا مختصر یاد کوي شپږ عذره دي اولنی المرض بیماری عذر دی سره دغه تفصیل نه چې هغه مونږ په نور ځایونو کې هم بیان کړی دی لکه سات مخکې هم بیان شو ځکه چې بیماری به په څو قسمه ده په دوه قسمه ده یوه وقتي طور او یوه اوږده وقتي طور بیماری روژه دي نه نیسي او بیا به وروسته قضا راوړي اوږده بیماری چې ښه کېدو امید نه وي نو بس دی به د ورځې په بدله کې یو مشکل له خوراک ورکوي دویم عذر سفر عذر دی دریم عذر د زنانه لپاره دی ماشوم لپی ورکول یا په خېټه باندې د حمل جوړېده دا دریم عذر د چا لپاره دی زنانو لپاره دی ماشوم لپی ورکول یا په خېټه باندې د حمل جوړېده سلورم عذر بوډاوالی یو خو هغه عام بوډاوالی چې انسان بدن کې طاقت یسې ډېر بوډاوالی چې انسان کمزوری شي نو دی به د ورځې په بدله کې غریب له خوراک ورکوي پنځم عذر چې لوږه او تندې خراب کی او بدن ته نقصان ملوي نو دله جایز دی لکه اوس یو سړی دی دومره تږی شوی دی که اوبه ونه څکړي نو کېدی شي مړ شي یا که څه ونه خوړو نو کېدی شي ګډ مصیبت ورته ملاو شي نو په دې سي ټیم کې بیا جایز دی د عذر په بینا چې دې د روژه ماته کي او شپږم عذر اکراه مطلب یعنی زور زبردستی په چا باندې وشي لکه اوس یو سړی دی دغه په تندی باندې چا ټوپک کې خو چې ته به دا روژه لازم ماتې نو د دې لپاره عذر دی ځکه چې هلته نه ماتې.